بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سورة ناس وترتيب نزولك يوشتم دي نازل شوه دي رسطو دي سورة الفلقنا تامخي جي كم زورة ذكر شو او پا ترتیب در لقب دو قرآن کریم کی اخیری صورت تی پا دیکی دا اللہ رب العزت دری صفات تی یو چی دے رب دے دویم ملک دے او دریم الہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کم پنم داللہ الرحمن چی آمی ربان دے الرحیم چی خاص می ربان دے قل او آیا اغوزو پناہ غواڑما برب الناس پرب دخل کبانی یہ تا تحوید پر ربوبیت ہوئی ملک الناس پا باچا دخل کبانی الہ الناس پا الہ دخل کبانی چی حق دار دا بندگی دخل کدیں من شر الوسواس الخناس دا غشر دا وسوسی اچون کنا الخناس پٹی دن کے دیں د خلقو پزنو کی وسوسی اچھئی خو چکل دا اللہ ذکر خلق کئی نو بے وسوسی نا چھئی بے پشاشی چھ خلق دا اللہ دا ذکر نغابی دا شی وسوسہ وطور چھئی یہ دا وجہ دا منگا اتاسو دا پکاری چھ پا ہر وقت کی منگا اتاسو دا اللہ ذکر و عبادت کو او دا اللہ یاد کو نو شیطان بارا تا بے وسوسی نا چھئی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نو پدی وقت کی شیطان شاتشی خناس دی پٹشی پٹی دن کے دی وچی انسان ذکر کئی پٹی چکل انسان بیتا چی دی غاپی دا چی دی ذکر دا اللہ نا نو بیرا مخامخ شی وسوسی وطا چی دا انسان دا پار دری حالت دی اولا کشی دا انسان کل پیدا شی دا معشومی نو دا تربیت تا چی دے محتاج دے نو رب ناسی ویلا پالون کے دا خلقو دے زکوی دا رب دا تربیت ندے او تربیت ستا وی تبلیغو شیئی لا کمالی ہی شیئن پا شیئن رسول نشی کمال تا درجہ پا درجہ نو رب دے پالون کے دے نو معشوم دا پارا تربیت بکاری نو رب یوئے دا بے انسان چی دے آغاز وانی تا ورسی گی نو دا غیر دا پارے ملک ہوئے دا باچا دا خلقو دے لکہ انسان چی کل از وانی کی نو پا دے کے دیر چی دے قوت و طاقت دی تا کل کل دی اقبل از وانی تا غاوی رشی نو مستی بکرا شی نو مالک او باچا گورے اغا اللہ دے نو پدی زوانے کی بیا پرورشتا اللہ تا محتاج چی اغا مالک او باچا دے بیا انسان بڑا شی نو الہ الناسی الہ دخل کو دے اللذی اغا دا شرد اغا کسنا الخنا چی پٹی دن کے دے اللذی اغا یو وسوی سبی صدور الناس چی وسوسی اچھی پسینو دخل کو کی پسنو دا خلقو کی من الجنتی والناسی نو دا وسوسی اچھون کی بازی دا پیریانو ندی والناس و بازی دا خلقو ندی پا پیریانو کمشتا دے پا انسانانو کمشتا دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم دنيا واخره خيستك استا صدرت للي الله رب العزت بل دربار کی قبول و منظور کی زمنگا دې ټوټه ټوټه محنت د دې رکم علم ایسرا بدم ایسرا د دې جهل نه کو ایسرا زبا داویم چه بس دا با دی مور و پلار دعاگانی وی دا با زمان دی خاندان دعاگانی
دا به زما د دې روحاني مشرانو بیوباله ترونو او بیوباله مشرانو چې دی پلارانو روحاني د دې دعاګانې به چې الله رب العزت د دې خپل کتاب دا خدمت په موږ باندې کوي کنه والله العظیم که په یو طریقه باندې موږ د دې لایق یو چې دا خدمت دې موږ وکړي به دا به ستاسو د دعاګانو برکت وي آئنده لپاره به موږ دپاره دعاګانې کوئ زمونږ د استادانو د محنت او دعاګانو برکت او ثمره ده چې الله موږ باندې دا ټوټه بوټه محنت کوي ستاسو نه دا درخواست د عاجزانه التماس درته کومه عرض درته کومه چې موږ دپاره به دعاګانې کوئ چې دا کار موږ نه الله همیشه دپاره والي مر تر د مر د وخته پورې الله والي بلکې دا سلسله زمونږ الله قیمت پورې وچلی دا زمونږ دا اداره دا مسجد دا الله رب العزت چې دی دا د خیر یو ذریعه قیمت پورې جاری او ساری وګرځئ چې زمونږ څومره په دې اداره کې موږ سره معاونین دي موږ سره تعاون کوي مالی جانی موږ سره امداد کوي الله رب العزت دې د هغوی دنیا او آخرت کې د دې بندې ور نصیب کړي الله دې مال حال اولاد کې برکت واچوي الله دې ستاسو دنیا او آخرت ښایسته کړي د دې الله په دې کور کې دې الله پاک زمونږ او ستاسو دا حاضري په خپل دربار کې قبول او منظور کړي سم مختصر انداز کې چې دې ختم د قرآن تفسیر او ترجمه دا وشوله الله دې خپل دربار کې قبول او منظور کړي ناظم صاحب محترم سند هم راوړو دا به داسې لکه حکم علم او امر دی او زموږ علماوی الامر فوق الادب کنه الامر فوق الادب امر چې وشي بیا د هغې منل چې دی دا بې سي دا بې ادبي زه به دا سند بیان کما او بیا به چې دی تاسو ټول په دې حاجي صاحب باندې جرګه کم والي صاحب محترم باندې دعا به دا وکړي صحیح ده کنه انشاءالله د قران کریم د ترجمې او د تفسیر استادان خو زمونږ الحمدلله هغه ګڼ دي خو په دې غټو مشایخو کې زما دا دوه استادانو چې دا غوینا موږ ته دا سند دا میلاو شوی وو دغه دوه استادان زمونږ چې دی د یو استاد شاګردان دي خو صرف علاقې د دوی بدلې وې شیخ صاحب عبدالسلام رستمی رحمه الله نور الله مرقده دا د رستمو خو زمونږ د درس په زمانه کې درس به بډبیر سیپن کې کولو الله دې غریق رحمت کې د قرآن کریم ډیر لوی مفسر په دې صدی کې دا تیر شو یې جلال آباد کې یو شیخ دی شیخ صاحب دی سردار ولی نومې دی هغه هغه ورځ بیان کولو قسم یې وکړلو قسم چې یو شیخ صاحب چې دی د قرطبین په قرآن باندې ډېر ښه پوهېدلو قرطبین او مفتي زرولی خان صاحب فرمایلو و شیخ القرآن علامه محمد طاهر رحمه الله چې دی وایي دا په قرآن باندې د امام رازی هم ښه پوهېدلو امام رازی ګور څومره لوی مفسر تیر شوی دی دا د مفتي زرولی خان صاحب خبره ده الله دې غریق رحمت کې وفات شو زمونږ علماء دیوبند کې کراچۍ کې دا مفتي و ډېر غټ مفتي و او دا دوی استاد زمونږ چې دی دا شیخ عبدالرحمن صاحب د چارسدی دی چوتی پون نه چارسده کې چې لږ مخکې شي د ترناب طرف ته چې تاویږي دلته د دې مدرسه ده اوس یې هم زوی دی زمونږ ملګری دی عتیق الرحمن نومې دی نو دې شیخ صاحب سره موږ چې دی اشرفیه مدرسه کې د قرآن کریم درس کړی و د دې د درس هم دا طریقه وه کومه چې الحمدلله زه په درس کې کومه پنځلس شپاړس تبصرونه بیا مخې ته پراته وو یو یو بیا راغستل او د هغې نه به چې دی حوالې دا بیا پیش کولې شیخ صاحب زه خو په خپل تبصیر پروت و احسن الکلام بهترین تبصیر د قرآن کریم دا هغې لیکلی دی دومره بهترین تبصیر دی شیخ صاحب موږ ته درس کې ویل وایي زه سعودي کې یو مکتبې ته لاړم وایي ما ورته ویل چې یاره د قرآن د ټولو نه ښه تفسیر راکړه وایي هغې ما ته احسن الکلام راواغستو چې ستاسو دپاره دا ډېر ښه تفسیر دی وایي ما ورته ویل چې نه ښه تفسیر راکړه ښه تفسیر راکړه ویل چې شیخ دا ښه دی که نه
داڑی رخ تفسیر دی وای ما وته چې دا خو ما لیکل دی نو وای غ عربی او غ مکتبی ولا دانه منل چې دا تا لیکل دی الله پاک دومره کوی په قران ور کړی و نو دا دوانه زمونږ استادان دی اول سند چې موږ د قران کریم د درس اغستې او د تفسیر او د ترجمه دا د شیخ صاحب نو سید عبدالسلام رستمی رحمه الله ورپسې دویم سند د شیخ عبدالرحمن صاحب د چار سدینا د دې دوانو استادو شیخ محمد طاهر پنجپیری رحمه الله خو د شیخ عبدالسلام رستمی رحمه الله دویم استاد شیخ غلام الله خان پینډی رحمه الله مو دا د پینډی د شیخ هم شاګردو د شیخ د پنجپیر صاحب چې دی بیا دوه سند دي یو چې دی قرآن ویلی او د عبیدالله سندي صاحب نه رحمه الله او دویم چې دی قرآن ویلی او د حسین علي رحمه الله نه نو عبیدالله سندي صاحب چې دی قرآن ویلی او د شیخ الهند علامه محمود الحسن صاحب نه او د سید نذیر حسین دهلوی نه رحمه الله او د ابو الخير نه د شیخ الهند سند چې دی دا بیا رسیدلی دی محمد قاسم نانوتوی رحمه الله ته او د قاسم نانوتوی رحمه الله دا سند چې دی دا رسیدلی دی حسن بن محمد انصاری الهندی رحمه الله ته د شیخ الهند بل سند چې دی دا د شیخ امداد الله مهاجری مکی رحمه الله او هغې قرآن ویلی د نصیر الدین دهلوی رحمه الله نه او هغې د شاه محمد اسماعیل شهید رحمه الله نه ابو الخیر صاحب چې دی ویلی او د صدیق نواب حسن خان صاحب نه او هغې د شیخ محمد یعقوب صاحب نه د حسین علی رحمه الله دا سند چې دی رشید احمد گنگوهی رحمه الله ته رسیدلی نو رشید احمد گنگوهی صاحب ویلی او دا قرآن د شاه عبدالغنی صاحب نه نو شاه عبدالغنی صاحب رحمه الله د شاه محمد اسحاق نه عثمان بن عبدالله ډیروی دی قرآن ویلی او د دوست محمد قاندروی نه د قندهارو ده رحمه الله او عثمان بن عبدالله ډیروی دا قرآن د مظهر نامتوی صاحب نه ویلی او دوست محمد قاندروی صاحب چې دی د شاه احمد سعید صاحب نه او هغې د شیخ ابو سعید نه بیا د دې ټولو دا سند چې دی د شیخ ابو سعید صاحب د شاه محمد اسماعیل شهید رحمه الله او د سید احمد شهید رحمه الله او د شیخ محمد یعقوب صاحب د دې ټولو سند رسیدلی دی شاه عبدالعزیز دهلوی رحمه الله ته او د دې ټولو سند بیا رسیدلی دی الامام احمد شاه ولی الله دهلوی رحمه الله ته او هغې قرآن ویلی د محمد بازری سندی رحمه الله نه هغې د عبدالخالق دهلوی نه هغې د محمد بن قاسم بقری نه هغې د عبدالرحمن بن حاج یمنی نه هغې د شهازه بن ابراهیم نه هغې د ابوالعباس احمد الحسین الکفری نه د ابو عبدالله الحسین بن سلیمان الکفری نه محمد بن محمد جزری ابو نعیم رضوان بن محمد العقبی زکریا بن محمد سنیکی ابو نصر محمد ناصر الدنی تبلاوی او بیده دیو سند چی دی رسیده دی علی بن محمد بن حزیل تا او دا رنگ ابو محمد قاسم بن محمد ورقی تا او بیا دا ابو الحسن علی بن محمد دیتا دا سند رسیده دا ابو داود سلیمان بن نجاح نا دا ابو عمر عثمان بن سعید دانینا دا طاهر بن عبد المنعم بن غلبون حلبنا او دا ابو الحسن بن محمد او اغی قرآن ویلیو احمد بن سهل اشنانینا او اغی دا ابو محمد عبید بن سباحنا اغی ابو عمر حبس بن سلیماننا او اغی دا عاصم بن بهدلنا او اغی دا زیر بن حبیشنا او اغی دا عبدالله بن حبیب ابو عبدالرحمن السلمینا زیر بن حبیش ویلی عبدالله ابن مسعود نا رضی اللہ تعالی عنہ
نو بيد اسند عبد الله بن حبيب را رسیدلې دي عثمان ابن عفان تم رضی الله تعالی عنہ زید بن ثابت تا رضی الله تعالی عنہ ابی ابن کعب تا رضی الله تعالی عنہ او علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ تا وانه لتنزيل رب العالمين نزل به روح الامين على قلبك لتكون من المنذرين تاوین رسیدلې او صحابه کرامو محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا چی خاتم النبیین دے امام الانبیاء دے سید الکائنات دے دا تمام جہان سردار دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بر بناتو کی کم بناتو چی امتحان ورکڑے دے اگویتا بچے دے سندون ورکڑے کی گی ناسم سے بتاو ستا انشاءاللہ خبر آگے بارکیو کی زمان سند کی اغوی تا وصیت چی دے لکل شوی دے پا تقوی بانی پتا اخکار دوانو حالت کی پا اعتباد سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا غرنگ اجتناب دا بیدعوتونا دا بیدعاتونا بزان ساتی دا منکراتونا بزان ساتی دا محبت دنیا نا بزان ساتی پا بیان دا حق کی با دا ملامتگر دا ملامتی نزان چی دے دا بنا کوئی چیر با دا با ملامتا کیو حق بپری دی ناغی نبنا یاری گئی کسو کم ملامتا کیو کسو خبگی کی تاسو بخبل حق چیرے بیان دا با پا طریقہ شرعی سرکوئی خدا خبر رواو رئی تقی سے ابلی کری دی ویدہ دی حق خبریم دری حق دی چالی کری دی وسبدی وقت زمان مفتی عظم پاکستان علامہ مفتی محمد تقی عثمانی سیب مدذل له العالی اغه فرمای وی د حق خبر ام دری حق دی یو حق ادا دی چې دا خبره به حق دا خبره چې تک مکه نو حق خبره به دویم حق ادا دی چې دا په طریقه ده حق د حق په طریقه باندې به کې وی دریم حق ادا دی چې مقدم حق به چې کله مقدم حق نه و به به حق نه بیان مقدم ده حق طریقه هم ده حق او دا خبره په خپل هم چې دی دا بحقی نبی بحق بیانے اللہ رب العزت دے منگا تاسو توفیق برا نصیب کی.